نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمن انسټیټیوټ اف ډیولپمنټ سټډیز پلک وخت کې اته پی ایچ ڈی سټوډنټان فارغ کړ په دې کې مشتاق صاحب هم یو قابل انسانو د پی ایچ ڈی وکړه دې تیرو ورځو کې نو راځي په مشتاق صاحب باندې نظم ووره مشتاق وکړه پی ایچ ڈی هر یو کاري صفتی ایڈوائزر نعت اللہ جان پہ ہر سب باند کمان پہ سٹیٹسٹک کے قبل پہ ماڈلو کے اول سیمیناروں دا مشتاق دا لسلو ببے باگ تیسی زوئے صفتی وٹے بلے قیمتی دلستلو برو رو ڈر پمینا توجہ ڈپن سوئے دا کمال خلق اوئے دا جمال تیسی ستلے اوپر تیسی ستلی او بحر ذرہ غلی او دل بر یو سپین بل ملیشین دا مشتاق نا او ٹنشن مشتاق اکڑا پی ایچ ڈی ہر یو کاری سپتی ایڈوائزر نعت اللہ جان پا ہر سا باند کمان پا سٹیٹس ٹیک کے قابل پا مڈلو کے اول ڈی پسوئے دا کمال خلق اوئے دا جمال تیسی ستلو لی او بحر ذرہ غلی او دل بر یو سپین بل ملیشین د مشتاق نه او ټینشن سیمینارو خبمبار غټه چیوا د مایار علم زیبو یو افسار خلق ناستو په قطار اوس مشتاق شو پی ایچ ڈی غټ ډاکټر شو زما جی زور کوم عمر کی خدای ور کی ترقی د مشتاق غوندې کسان دلته نشته زما جان په اخلاقو کې اول هم قابل دی د میپل مشتاق اکڑا پی ایچ ڈی ہر یو کاری صفتی ایڈوائزر نعت اللہ جان پہ ہر سب باند کمان پہ سٹیٹسٹک کے قابل پہ ماڈلو کے اول حمایت صاحب ہمناس سیمینار ایک برحاس حمایت صاحب ہمناس سیمینار ایک برحاس چیترا گے زمجی سیمینارو صفتی ورتے ورکل سجیشن ورتے ورکل سجیشن ختم دشو لوٹینشن شاعر اے منوشاد یا نعوما حقیقت زور کم ام بارکی ایڈوائزر تا اسر جی مشتاق اکلا پی ڈی ہریو کاری سپتی دا او نظم جی ما پا مشتاق سے بند ہوئی او دا ما مشتاق سے پتا ڈالے گا وہ سارا این ایس سے پتا دا دے ووری چیرا دا یو پی ڈی سٹوڈنٹ مطلب دا دے پروڈیوس کو نن سبا دے منگ سرا پا ویزر ٹینک سائیڈ باندے لیکچرر ہم دے والسلام.